بسم الله الرحمن الرحیم راځو بیرته پاور پوینټ نن زموږ درس پاور پوینټ پروګرام کې البته ویو ټیب کې مکرو ده مکرو ډېر یو اساسي کمانډ دی ډېر زیات استعمالي خو دا چې څوک یې نه استعمالوي او کم استعمالوي لته دا څوک یې صحیح نه پوهېږي څنګه استعمال خبره پوه شوې دې لپاره چې په مکرو کې مونږ صحیح کار وکړو زه ځم فایل ته آپشن ته ځم کسٹمائز رائبون ته ځم دلته یو بل ټیپ دی په نوم د ویو نه وروسته په نوم د ډیولپر دارو ډیولپر ټیپ دی په استعمالي کې ته غواړې خپل غواړې مطلب چې شي ډیولپ کې خپل ځان نو شي جوړ کوډینګ وټاو کې تیر پر موږ ډیولپر استعمالو او ډیر مهم ټیپ دی دا سې شو دا نارمل شکل باندې نه دلتا نو موږ سره بل ټیپ اضافه شو په نوم ډیولپر چې په دې کې موږ سره مکرو خپل مشته نو زه څه کوم تا همدغه پرزنټیشن کې یو ماشین حساب ته جوړ صحیح مخ کې موږ مکرو کې جوړول فارم باندې د سې شکل کې چې ته روزمره استعمالای په درد وخوري اوس زه څه کوم دا واغه صدا دا ټایټل میټل ریزن ختمو مدسي د خپل پرزنټیشن سیف کوم د شیش په نوم کنټرول اس دلته راځم مکرو انیبل بواخلی بکی دلته ګور دا ګور پاور پوینټ مکرو انیبل ځکه بیا مکرو زیاتر وخت کار نه کوي ورډ پروګرام کې کله مکرو جوړول ایکسل کې چغړې دایمي کار وکي دې کې وسی کې زه ډیسکټاپ کې سیف کوم د شیش په نوم سیف کوم او تم د بیسیک ټو اډوانس لیول کالکولیټر صحیح شو سیو میکنا رازم ډیولپر ته ډیولپر کې څه کومه دلته اول یو ټیکس باکس اخلم یو ټیکس باکس مو اغستو صحیح شو راغم امدا کاپی کوم کنټرول سی کنټرول وی پیسټ میکم صحیح شو بل بیم کنټرول وی پیسټ میکم ورس دل بخبر باندې لکه مسافه مو تر کوم شي سي ما شي نو اوس هم کله کله سبي سوري کې دا دې پدې او د دې مختلف لیبل مر کوم راغم دا کور لیبل مو واغسته یو لیبل مې ته جوړ کړ خسې ګور ته دا مې ګلاند را وستم دا مې کاپی پیسټ دا مې بل درا وستم بیا مې کنټرول وی پیسټ بل کاپی مو واسته ځکه بیا جوړولو کې وخت نیسی زمونږه اوس څه کوم دا پراپرټی څه دی هغه خلاصوم دا هر یو لیبل د بار دې ته ټیکس باکس نن ورکوم اے چې شي کار آسان دی لپاره ګور نیمه چې ټیکس باکس ته اے دې ته نن ورکوم چې شي بی نو دا څه معنی ورکې ګور دلته کور کې وسلور نه او یو نوم نه لري نو زدا خو چې خلک دا و پیژن خو لري مشکل ده کنه او د تاسو وې نو واخله مغه تاسو نو واخله د دې لپاره چې کار اسانه شي نو هر چا باندې څوک نوم دی صحیح ده کنه نو د زم دی باندې څوک نوم دی دا م سی او دا واغس ا بي سي د دې دنو چینج کوم پرې کلیک کړي بل د سم کولی شي رائټ کلیک کړي او لاړ شي لیبل ته ایڈټ ته دا ځین هم ډایرکټ مول کولی شو دا ځین ولنه چینج کوو د دې نوم چې دی لیبل وات کور کیپشن تر راځه ځلې کوم ټایم پلس اپریشن او به یو پلس اپریشن فرست ویډیو دا نو دی کو په دې بل م کلیک کو د دې نوم ورکو ما چې شي سیکنډ ویډیو او د دې ګل نوم ورکو ما چې شي ریزلټ دا دې بده صحیح شو خص څه چور ته وځي ګور دا ډېر مهم دی د نور سمجا ډول ټول می سلیکټ کړو سي دام سلیکو دام سلیکو دام سلیکو بیا پراپرٹی سلاړم پراپرٹی سوال نه ونه سي پراپرٹی دا فونټ ز خپل څه کوم او ته مرو راځي دا می سایز مو تلګ زړه کټ کو بورډ میک تنا بورډ میک داسې سوارلس اوکي پریبل م کلیک داسې پریبل م کلیک فونټ بیا لاړم بولډ او دولس سوارلس بچ کن سوارلس دلی پدا بیا میسی چلو که امداغ نمی
कॉपी पेस्ट मेकअपल दाल तुम बर रहा हो तो ये टाइटल तोर को ये अखबार ऐसे उबला का चुड़ैल था लड़ा में इंजर्ट था सही है इंजर्ट की मिसेज चलवा आस्तो ये वो शेप में वा आस्तो दासे दो तुम टाइटल तोर राइट क्लिक में व्यू को एडिट चलाना एडिट टेक्स्ट की तुम लिखे चाहिए कैलकुलेटर created using macro and developer tab session that text means something is a change in bold cell with the arguments डेवलपर तब बटन जोड़ो कमांड बटन यो बटन में जोड़ रखना कॉपी पेस्ट बटन में जोड़ रखा था सही शुरू डाम से लेकर कॉपी पेस्ट बला बटन में जोड़ रखना सही शुरू बीएमए चीज़ योग को कॉपी पेस्ट में तो वाली बला बटन में जोड़ रखना सही शुरू दी रस्सा कम प्रॉपर्टीज़ जिसमें देते हैं वर्कों में प्लस ऑपरेशन दावे दा कर रुकी या जाम अभी मैं क्लिक करूं ये तो तुम कौन सब्ट्रैक्ट सही शो ऑपरेशन ये तफरीक अभी मैं क्लिक करूं मल्टीप्लिकेशन मल्टीप्लाई ऑपरेशन या जर डिवाइड ऑपरेशन रिबल बन नूम लिखो मुंह तोर को इस नूम तोर को क्लियर ऑल दिखो वर को सेव ऑपरेशन अंदर से वाला बटन छोड़ों कंट्रोल भी बनाने सही देखने में वर्कों में चीजें देते वर्कों के देते न वर्कों क्लोज एप्लीकेशन या एग्जिट एप्लीकेशन सही शो दान में तो आओ दे दिन लाने ना देख दादे खुद को दादे खुद रोड़ों में आओ दाद दिल रोड़ों में او دغه نه لاندې یو ټیکست باکس استعمال اخلم چې واسه ټیکست باکس نه ټیکست باکس مې سوال واسه دا هم د دې سره په مخ په بټن کې وي سایز به د ګورو کړو کې کوم خو خې اونې زړه غټ کېم لاندې پدې صحیح شو چې لږ زړه نږدې شي د سایز کم وي دا مې څوک सही में दा सो दिस रिकॉर्ड ना कही जाए कम से कम तो मकसद वो रहता है दा साइज में प्लेस है दिस रिकॉर्ड हो गया देते हो लेबल मर कंबल उनका हसीन दा लेबल कॉपी दिल दे पेस्ट कॉम दिल दे रोड़म सब कम दीजिए कि प्रॉपर्टीज से बेला रहा हूँ लिखा रिमाइंडर ये लिखो नोट एरिया नोट एरिया दाम तो लिख एम क्लोज नोट एरिया में साइज में क्लोज कम दाम जल दे रहा हूँ रिमेंस सही मोर में लगला दे रहा हूँ कुछ भाव देखिए से नोट मोट लिखो जिस समय में चिपड़ी क्लिक कमा
دا دا جمع کی دلته وخی دای منفی تفریق کی دای ذات کی دای تقسیم کی دای ختم کی او پدې چې کلک مکمل پروگرام بند شي چې پدې کلک مس تغیرات روان دي کسی به شي خو شوي نو زه کوم دا خلک زړه د خوغات کوم جنان باندې شان د چوي به دي نن دې خو دره وسلو زم صحیح شو کریم علیکم دم دې خو دره وسلو او دا سیم اپریشن دی دا بل دی دا موږ چې برابر وخت نه اوسه چا نو کامرا نشي صحیح شو دغه پرې او څه سره تاوم ا دې دې نمبر کوم اندا مې کاپی کو پیسټ میکو دلته نه نه دي سېنه ته کم کو دې پراپرٹی سره لاړ مو تلیک مو تم شي شي کوم دې ته دې ته نوم لیکم تم شي اپریشن کمانډ سلاش سلاش بٹنز بینگری یم دا مې کاپی کړ د تم پیسټ لاندې operational buttons सही भी है ना ओ जानो मत और कैसे तो गोरा ना डिजाइन दे वही भी गोरा ना नोट एरिया में से दम खत्म कर कंट्रोल वी पेस्ट पे केवल ना तो आगे से दम का भी पेस्ट में को दम दिल तरह चलो कैसा करें शी हम लोग किसी नोट एरिया ना देखो दे सही सुना ना दादा तुमने राजम देहरी वाले कोड को दे दे ए शो बी शो दे दे सी शो आवल प्लस ऑपरेशन राजम और तुमसे चलो करो ना सी डॉट वीडियो की माता रावड़ा चीशे ए हाँ वेल ऑफ ए डॉट वीडियो जमा वेल ऑफ बी डॉट वीडियो नाम तो शेतर रावड़ा सीखिए रावड़ा Shift F7 पर ये मैं क्लिक को F7 ओके हाँ डबल क्लिक सही शुमा C dot value की मात्रा वाला well of A dot value चीज़ हो जर पूजा मच्छी हो जर मल्टीप्लिकेशन जर भी well of b dot video पदे में डबल क्लिक को c dot video की मात्रा वाला चीज़ है well of a dot video चीज़ है तफरीक मनफी well of b dot video यानी मतलब d की मात्रा वाला दन वक्त लगा मनफी का दक्षिण वाला d की मात्रा वाला दन ता वक्त लगा मकत सरा دا وخت د ضرب کې دی کې راولا د نو وخت د عمل فکر دی کې راولا صحیح ده په دې می کلک کو c dot video کې ماته راولا well of a dot video چې شو تقسیم کړه او تقسیم دیو تقسیم چې شي تقسیم well of b dot video دا کلوز کړه صحیح شو دا دې بده کلیر اول باندې تم چې a dot value واخله مساوي کا خالی b dot value واخله مساوي کا خالی c dot value واخله مساوي کا خالی سره صحیح ده او دا خوش کلوز اپلیکیشن د پر ازو مکرو جوړو ما څنګه مکرو جوړو ما اوس د زوایا زم مکروتا
شیش پون بانے تم چھے کلوز ایپ پون بانے مکروز لوگ و تم چھے پدی کلک کلک کھو ما اپلیکیشن زمانہ دے ڈاٹ سکا کوائٹ کرو دیکھو اپلیکیشن چیزے استعمال ہوں کہ بورڈ کی داستہ پکا جیسے بٹن میں جوڑا بڑا پیکسل کی جوڑے پاور پینٹ کے اس کے در کمانڈ ہوتا دارم سیف کرو کلوز بکدہ سیف شو اس رازم تم پدی بات خواہ یو بل کارم کوما ہمارا مکو ایڈٹ کوما اور تم دینو مخ کشی دار کلوز کی ما تری میسج ریشی میسج باکس میسج باکس ریشی چی ریشی نو پوشو تم ما تیو میسج باکس ریکی اور ما توی چی ہائی ڈیر یوزر صحیح ہے؟ Your presentation is going to be closed. Saishma, comma, are you ready? Nah, get ready the way. Get ready. Quotation. Saka text day. Or cause one, comma. But come shakal kira tadara ki. Critical. We be critical. This is your message warning. چې ستا پریزنټیشن ګوره کلوز کېږي او هغه نه بعد څه وشي ټاک پریزنټیشن زما کلوز شي دا مې یو شی جوړ بله مکرو جوړوم د سیف دپاره مکرو ته زه ورته یم څه شپنم سیف سیف کرنټ پریزنټیشن په نوم باندې یو نوم ورته ورکوم ورته چې که په دې باندې کلیک کوم ماته دا اکټیو پریزنټیشن نه دی زما ڈاٹ چیئے کا سیف کا لیکن پریزنٹیشن کی زکار کو دار کو سیف کا او داغن روش جدا کمانڈ ما کلک کر ما دسو وی یہ میسج دلتا ہے کی میسج باکس ہائی ڈیر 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 یوزر ڈیر یوزر صحیح شما یور پریزنٹیشن یور کرن یور چینجز یور changes to current presentation is saved saishwa save taki dum ki bhi bas application da kum shakal ki we be information like information bang shakal man malumat mat rak saishwa da nam save close us pade click ho ma pade close application bane pade me click jo tum chikal pata click ho mat mat chi shekawa da da کلوز اپلیکیشن کنه ما ته سج دغه ماډیول 1 کنه دی ماډیول 1 کې چې ما کوم هغه استعمال جوړ کړم ماډیول 1 ماډیول 1 ډاٹ کلوز اپلیکیشن ما ته راوړی دا ما پرو رن کوم صحیح شو دا ما کوم ته رن او دی باندې کلیک کوم ته سیو اپریشن کې چې وش ما ته او ته ماډیول 1 کې چې کوم ما سیو کرن پرزنټیشن ما کوم جوړ کړی هغه ما ته رن کا دا اوس ګورځم اورم دا می سیف کو اف 5 د سیو خاصه پریزنټیشن د سیو خاصه کلکولیټر ماتره څنګه لیدل دا رنګ کړ پاور پوینټ کې باور پخته کې کتر سره پرمال څه شي لیدل نه زما دا ټول عمر کې چې ما استاد کړه د سیو شی مان لیدل شي او استاد شی جوړ کړی وسی او زه وایم چې هو خیر دی وسی زر به مو ته ولیکلې لاندې لاړه مو ته ولیکې چې زر سره سل په کدا زه وتم چې پلس کما کچیری کھوے کما ترینا کچیری زربی کما کچیری تقسیمی کما او کلیر آل کلوز اپلیکیشن گورا دلتا سا نوٹی ریا دیتا پار استعمالی کیچی مطلب ما تو یو میاشتی دنن رازی حساب کتابو کو دلتا زری کما دی کالکولیشن اور ڈیلی کالکولیشن is reached to reached to chishe likhem ch matlab awale awale gozarum shpas faz misal do do salur meshte awal tarikh pur mung hisab kitab mukar ze qolam dam de ki sifam se padishi push khamo tarikh hisab sab sotema save operation save ko pare
પછી છે કલક ક્લિક કરું છે એક માત્ર સવાય ડિયર યુઝર યોર ચેન્જીસ ટુ ધ કરન્ટ પ્રેઝન્ટેશન ઇઝ સેવ અવ હવે નરુસ તસ હોતો એમાં ક્લોઝ એપ્લિકેશન કલક પછી ક્લિક કરું મેસેજ આવે હાય ડી ગોર દાવસ ચીશ ધ ક્રિટિકલ પશક લાન લે અબલ ધ ઇન્ફોર્મેશન પશક લે માતો હાય ડી યુઝર Your presentation is going to be closed. Get ready. I'm ready. Okay, click up. Khabar push me. Asa chus pura khala presentation bi khala sam PowerPoint. Ama ga presentation khala sam the calculator pan bani chu. F5 che kala click am ama ga note pe proof dikana no. Bi ama se kita hisab kitab ko mili kachi 100 rupai. Bi ama to likachi 100 rupai. Jama zarb tafriq taqsim ar se mi chuklo. Clear be click ko. क्लियर में क्लिक खुदा क्लियर दान पाके अवल से कोमा दी बनियो डबल क्लिक कोम जदी कमांड नुम छेरी दी प्रेजेंटेशन आ टेक्स्ट बॉक्स जदी नुम जाऊ गोर प्रॉपर्टीज के नुम छेरी टेक्स्ट बॉक्स वन दे सही छ न पर डबल क्लिक कोम तम चित्ता क्लिक क्लियर कोला दा टेक्स्ट बॉक्स न दे टेक्स्ट बॉक्स 1.volume सका मसाई का डिक्लेयर सर नो तो सो गोर कलश से F5 क्लिक कम दल तो मुतुली कचे सेल और बेला नो तुली कचे लेस प्लस ओ दा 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 अच्छे मुक F5 दा नो कदा देवन क्लिक कसे शु प्लान चेक क्लिक के आवो छे प्रेजेंटेशन लाजी कन सही छ नो चेक क्लिक क्लियर क्लिक कम टूल पाक्ष पाक्ष कना हो गोर कचे दे क्लोज हो एम सेव नो एम क्लोज हो तो एम जमा प्रेजेंटेशन को क्लोज शु خو کچیر بیا پریزنٹیشن خلاصو ما اغه خپل پریزنٹیشن اغه نوٹ پکې پاتې دل تخسی ته وګور نو پوه شو دا وګوره منګه سیف کړای نو نو وګوره څه صورت هم کلیر وته مو بیا ورته هم شي سیف ا میسج لا تر کوي اغه نو رسټ کلوز صحیح شو او اوس چې زکه خپل پریزنٹیشن بیا خلاصو ما نو ته څه وګورې اغه F5 څخه کلیک کوم नेस आशा है ना हां दैट्स अ कॉमा देन पाक पाक है ना देखो जैसे मतलब कि हाय बस सेव में तो वाले अब हम तो सोते वाले क्लोज गोरा था खो मुश्किल चीज तो जैसे मंगा मुश्किल से मंगा दा दे गोरा मंगा मख के क्लियर करे ना उसको गोरा अब वाला डेटा से शुआ क्लियर शु कन आधा पे केंद्र से हां शु दो मुसर छे द मैक्रो का मशीनी सा और मुकम्मल सा द पावर पॉइंट टबू ने मेनू गाने खत्म ही शुरू खैर सर सर द आगो के जा के चिल्ली हो लियो ना सर जी को अब तक कहता जो कम ना जाए कि हम दक से कहता है हम दक से कहता है सही शुमा तो मैं के शायद अब चीज मतलब जा को जो बोल रहा है सुन दा उस्ता दर्शन